رئیس الوزرا له کومې ښځې سره اړیکه لري؟ ولې دغه عکس په ټولنیزو رسنیو کې ډېر ښکته پورته کیږي؟ خلک یې په اړه څه وایي؟ دا ښځه څوک ده؟ بله خوا بیا ملا یعقوب څه ویلي دي؟ ویډیو وګورئ تر څو په هر څه خبر شئ. په ټولنیزو رسنیو کې د رئیس الوزرا او د فنلند ولسمشرې دغه عکس ښکته پورته ډېر کیږي. اصل کې خبره دا ده چې فنلند د نړۍ په کچه د 5م ځل لپاره د نړۍ خوشحاله هیواد په توګه وپیژندل شو. همدارنګه افغانستان بیا د دې لیست په وروستي حد کې د نړۍ خفه هیواد وپیژندل شو. د ټولنیزو رسنیو کارونکو هم د فنلند ولسمشر او طالبانو واکمن رئیس الوزرا انځورونه پرتله کړي او ډېر یې نشر کوي. دا سروې بیا د 146 هیوادونو ترمنځ شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د طالبانو د عیاشي ویډیوګانې نشرې شوې. دوهم دا چې د ملي دفاع سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد لویدي زون ته د خپل سفر په ترڅ کې د ډیورنډ له فرضي کرښې لیدنه کړې ده. نوموړي د دغه کرښې د لا ښه امنیت په اړه ټینګار کړی او اړوند مسؤلینو ته یې اړینې لارښوونې کړې دي. ستاسو له ملتیا ډېره زیاته مننه. که تاسو د دغه دوو خبرونو په اړه کوم څه ویل لرئ، خپلې ویناوې په کومنټ کې ولیکئ. هغو لیدونکو چې تر اوسه سول افغان یوټیوب چینل نه دی سبسکرایب کړی، د تازه ویډیوګانو او خبرونو لپاره یې ضرور سبسکرایب کړئ. زه په بلې ویډیو کې بیا راځم. تر هغه وخته.